أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا کلاس 10 میتھمیټکس چپټر نمبر 7 وباقاعده نن شروع کو انټروډکشن ټو ټریګنومټري. ټریګنومټري څه ته ویل شي؟ ټریګنومټري د دوه ټکو نه جوړلې. ټریګنومټري، ټریګنو مینز ټرایانګل او مټري مینز میجرمنٹ، یعنی ټرایانګل میجرمنٹ ته د ټرایانګل پیمایش ته ټریګنومټري ویل شي. ټرایانګل څه ته ویل شي؟ هر هغه فګر چې د هغې درې سایډز او درې انګلز وي هغې ته ټرایانګل ویل شي. سپوز اے بي سی موږ سره یو ټرایانګل دی، صحیح ده. په دې کې A چې دا یو انګل دی، B پکې انګل دی، C پکې انګل دی. دغه شان A B یو سایډ دی، B C پکې بل سایډ دی او A C پکې دریم سایډ دی. نو 3 پکې سایډ شو او 3 پکې انګل شو، صحیح شو. شپږ ایلیمنټس دي، دې شپږو ته ایلیمنټس اف ټرایانګل ویل شي. ایلیمنټس اف ټرایانګل یعنی د ټرایانګل شپږ ایلیمنټس دي. کوم کوم دي؟ 3 انګل دي، 3 سایډز دي. نو د ټرایانګل میجرمنټ مطلب سره چې د دې انګلز او د دې سایډ میجرمنټ ته څه ویلی شي؟ د ټرایانګل میجرمنټ ویلی شي، یعنی ټریګنومټري ورته ویلی شي. نو ټریګنومټري ډیفینیشن څه شو؟ د برانچ اف میتھمیټکس ډیلینګ وذ د ریلیشن اف د سایډز اینډ انګلز اف ټرایانګل. دا د میتھس هغه برانچ دی په کوم کې چې موږ د ټرایانګل د سایډز او د انګل په منځ کې چې کوم ریلیشن دی هغه سټډي کوو، صحیح شو. اوس فار ایگزامپل دا موږ سره یو بلډینګ دی، صحیح ده، او دې ځای کې یو کس ولاړ دی، هغه دا غواړي چې د دې بلډینګ هایټ معلوم کړي، صحیح ده. د دې هایټ معلومولو لپاره د ټولو نه اول د دې کس او د بلډینګ په منځ کې چې کوم دا ډسټنس دی، دا ډسټنس موږ ته فایند یا دا معلومول په نسبت د دې هایټ معلومولو اسان دي، صحیح ده. او د دې ځای نه چې کوم لاین اف سایډ چې ورته وایي د بلډینګ ټاپ ته دی ګوري، نو دې ځای کې یو انګل جوړېږي. لیټ سپوز هغه انګل ته موږ تیټه وایي، صحیح ده. دا تیټه موږ ته فایند شي او دا کوم چې دا لاین چې کوم دی، دا ډسټنس چې کوم دی، دا موږ ته فایند شي، نو موږ دا هایټ په اسانه معلومولی شو، صحیح ده. دلته یو ټرایانګل جوړ شو، د دې نه څه جوړ شو؟ ټرایانګل. او دې ټرایانګل ته رایټ انګل ټرایانګل وایي. ولې؟ په دې کې یو انګل رایټ انګل دی، یعنی یو انګل پکې 90 ډیګري دی. رایټ انګل ویلی شي 90 ډیګري ته. داسې ټرایانګل چې په هغې کې یو انګل د 90 برابري هغې ته رایټ انګل ټرایانګل وایي. رایټ انګل ټرایانګل، صحیح ده. دې له زه نومونه هم ورکوم ABC. اوس چې کوم تیټه دی، د تیټه ته چې کوم اپوزیټ سایډ دی، مخامخ سایډ، دې ته ویلی شي پرپینډیکولر. پرپینډیکولر. کوم چې د تیټه سره لګېدلی سایډ دی، دې ته ویلی شي بیس. او کوم چې 90 ته مخامخ سایډ دی، دې ته ویلی شي هایپاتینیوس. یعنی تیټه سره لګېدلی سایډ بیس شو، تیټه ته اپوزیټ سایډ پرپینډیکولر شو او 90 ته مخامخ سایډ چې دی دا پکې هایپاتینیوس شو. هایپاتینیوس په دې ټرایانګل کې د ټولو نه لانګسټ سایډ دی. دغه شانې که موږ یو دویم مثال واخلو، یو کس د بلډینګ د ټاپ نه لیټ سپوز دا بلډینګ دی او په دې ځای کې یو ګمله یا څه پرته دي، صحیح شو. دا کس څه کوي؟ د دې دا کوم چیز چې پروت دی دا معلوموي چې دا د دې بلډینګ نه څو لرې دی، صحیح ده. نو د دې په منځ کې که موږ داسې فاصله واخلو او د دې ځای نه چې کوم لاین اف سایډ دی دا موږ واخلو، نو دې ځای کې لاین اف سایډ چې دی دا څه جوړوي؟ دا د دې ځای کې یو انګل جوړوي، دې ته موږ تیټه وایي، صحیح شو. او دا چې کوم انګل جوړ شو دا خو 90 ډیګري دی. په دې صورت کې پرپینډیکولر څه شو؟ تیټه ته مخامخ، یعنی دا پرپینډیکولر شو. دغه شانې د تیټه سره لګېدلی پکې څه شو؟ بیس شو. او 90 ته مخامخ پکې هایپاتینیوس شو.